الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دير ملگري ورونا وخوين دي داتا پوس كيوي زما پا جون كي مزه نشتي او زما پا جون كي خون نشتي او غمونه پکې ډیر دي سوچونه پکې ډیر دي یوه مسلې نه وزم په بلکین خلم دا غینه وزم په بلکین خلم اخر به دې سوځي زم وږي ډیر دي خو په یو باندې دلته خبره کو الله سبحانه وتعالى په سوره طه کې دا خبره کوي ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى رب العالمین وی چا چې زما د ذکر نه زما د دین نه زما د قران نه مخ واړو نو د ژوند به د غمونو نه ډک د سختو د مشکلاتو ژوند به د تنگ ژوند به تنگ نو زه د قرونو خواندو ته کوم چې دا تپوس کی چې ولی زما ژوند تنگ دی ولی زما په ژوند کې مزه نشتی ولی د یو مصیبت نه وزم په بلکین خلم دا غینه وزم بلکین خلم زغوی ته داوې مته سو او ګوري چې د قران سره د تعلقات څنګه دي ته په ورځ کې قران سو پیری وي ته په ورځ کې سو پیری د الله سبحانه وتعالی ذکر کې ته د سحر منځنه بعد چې کوم اذکار دی د سحر هغه اذکار دی هغه کې کنه کې ته د ماخام هغه اذکار هغه پوره کې او کنه پوره کې د فرض منځنه بعد چې کوم ذکر دی هغه ته کې او کنه کې دغه شان قران په میاش کې ته سو پیری ختمه یا تا په کال کې قران سو پیری ختم کړي ته د منځ سره دي صحه لې د جمی منځله زیو کنه زی مونږ په ټیم کې او کنه کې د منځ ارکان واجبات خشوع اطمینان د څنګه ده ستا مسله د تجوید سره څنګه ده تجوید مونږ ته کې او کنه کې د ټولي مسلې به ته وګوري دا غینه مات بتات بخپل جواب ملو شي چې ستا جون ولي تنگ دي چې کله یو انسان د الله سبحانه تعالی د ذکر نه غافل شو جونی تنگ شو او په شان د مړی شو حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر مثل الحي والميت مثال د اغه سړی چې خپل رب یادی او اغه چې خپل رب نه یادی د دې مثال په شان د مړی او د ژوند دی دا کم چې خپل رب یادی د ژوند دی او دا کم چې د خپل رب د ذکر نه غافل دی مړل نو زه تاسو ته دا وایم ګرانو کتونکو لیدونکو چې یو سړی مړی نو ژوند یې سره نشته نو چې ژوند یې نشته نو په ژوند کې خون به د کم ځای نه راشي تاسو ټول د زما د نصیحت ته د قران سره خپل تړون هغه مضبوط کړئ ذکر او اذکار د سحر او د ماخام د فرض منځنه بعد دا شان د استغفر الله ورد استغفر الله واتوب الیه دا ډیر وای په مخه وای دا جبه په عادت کی سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم او د نور اذکار چې هغه مشهور دي په دې باندې ځان عادت کی منځونه د جمی سره کوي خیال ساتي د گاونډیانو د خپل خپلوانو الله سبحانه وتعالی دې زموږ ژوند د خوشحالو نه ډک کی او الله سبحانه وتعالی دې موږ د هر غم او مصیبت نه پامان کی ساتي